الرحمن الرحیم هدى للمتقین دا کامل کتاب ہدایت دے دا متقیانو دا پارا دا سلورم جملہ دا سورة البقرہ کی کدا مستقل جملہ شی نو سوال دا ہے چه ہر پی عاطف پی ولی ذکر نکا داخل نکا وَهُدًى لِلْمُتَّقِينَ جواب دا ہے چه دا دلیل دے دلارے بفی دا پار اور دا دلیل اور دعوی پمینت کہ ہر پی عاطف نہیں لارے بفی قرآن کی شک نشتا ولی پا کی شک نشتا ذکا هُدًى لِلْمُتَّقِينَ دا متقیان دا پارا ہدایت دے ہر کتاب چې د متقیانو د پاره هدایت یاغي کې شک نه نو دی کتاب کې هم شک نشته دا به د هغې دپاره دلیل شي داسې هم کیدی شي چې هدى للمتقین دا دعوه شي لاره به فی دلیل شي قرآن کریم د متقیانو دپاره هدایت دی دا د دعوه شوه دلیل په نمت د قیاس اقترانی حملی شکل اول نه ځکه هدایت دی چې شک پکې نشته ہر کتاب چپاغے کی شک نہیں آغا کہ ہدایت متقیانو دی کتاب کے ہدایت دے متقیانو تا تروعلم ان الآیت تحتمل اوجها من الاعراب پوری اول دا ہدى للمتقین معنی ذکر کئی دا بذکر سی یہدیہم الی الحق کی بیم دا ہدا لغوی تحقیق کیا دا دو اعتراضات و جوابات دابا والہدا پی لسد مصدرن ذکر شی والمتقی اسم فاعلن پوری درم دا متقین سرپی لغوی شرعی تحقیق ذکر کئی اور دا تقوی در مراتب ذکر کئی تقوی در مرتبی دی دابا والمتقین ذکر شیا غزے پوری والآیت تحتمل وجوہم من الاعراب اول بحث دا هدى للمتقین سمانا دا دا هدى للمتقین دا مانا دا قرآن کریم ہادی دے دا متقیانو دا پارا خدا پا مانا دا ہادی سر دلیل یہدیہم الی الحق برابری دوی حق تا خدا پا مانا دا ہادی سر دا دے دلیل دا دے ان هذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم خدا پا مانا دا یہدی سر ذکر سے بکنا خدویم بحث ہدا لغوی تحقیق اور دو اعتراضات جوابات ہدا پا لغت کی ستوئی ہدا و پی الاصل مصدرن دا پا اصل کی دا مصدر صیغہ دا خد دے ہم وزن نور مصادر شتا آو کسورا و تقا لکسورا و تقا چی سنگ مصادر دی سورا ستوئی بشب رفتن د شپې چرته تلل نو تاونون اخیره کراله او تقا مانا پرهیز کردن ځان ښه ساتل و معناه معنی صدا د هدا دا خو صیغه شو و معنی د الدلالت او الدلالت کله پلا مهدی دی ماحود هغه دلالت دی چې کوم اهدنا الصراط المستقیم کی ذکر شي الدلالت بلطفن اول تا یو اعتراض کیده کنا چا دلالت بلطفن شو نو التا چا جہنمیانو بارکوی پہدوهم الى صراط الجحیم التا خم ہدایت ذکر سوے کنا تاسو جواب شکڑو چا التا تحکمن ذکر سوے تحکم دے نو معنی دا دلالت بلطفن وقیل چاویری دی قیل نا مراد زامحشری دے زامحشری صاحب دا کشاپ ویری دی الدلالت الموصلہ الى البغیہ مطلق دلالت نہ دے مراد بلکہ ہاں دلالت مراد دے چپاغی کی ایصال مطلوب تا بغیہ مقصود تا پکی ایصال امراش دیوائیں دو دلیلون ذکر کئی او دوڑا ضعیف دی گو رہی یو دلیل دا ذکر کئی چه د دلالت نه مراد
هغه دلالت دی چې هغه مقید په قید د ایصال سره مطلق نه پې پوه شئ ځکه چې هدایت په مقابله د ضلال کې ذکر شوی دی او ضلال کې عدم الایصال شرط دی نه په مقابل کې به ایصال شرط چې تقابل راشي کم ځای کې هدایت د ضلال په مقابله کې ذکر شوی قرآن کریم کې ګورئ لأنه جعل مقابل الضلال ځکه دا ګرځول شوی دی مقابل د ضلالت په دې قول د الله تعالی کې لا علی هدى او فی ضلال مبین نو ضلال کې خو عدم الایصال دی نو هدا کې به ایصال دا یو دلیل شي لیکن دا دلیل ضعیف دی دا دلیل ځکه ضعیف دی چې هدا دا لازمی م استعمالیږي او متعدی م استعمالیږي چې لازمی استعمال شي نو په معنا د اهتدا سره وي اهتدا په پوه شوئ او چې متعدی استعمال شي نو هغه هدا دی هدایت په پوه شئ نو او مطلق هدایت چې تعدی متعدیتوب او لازمیتوب پکې شرط نه د هغې دوه پرده شو یو هغه هدایت چې کم لازمی دی بل هغه هدایت چې کم متعدی دی نو ایصال چې په کم هدایت کې شرط دی هغه لازمی دی کم چې مقابل د ضلال راغلی دی او زمونږ خبره په هدا کې ده او هدا متعدی دی نو په احد الپردین کې چې یو شی یو قید راشي دا دې ته مستلزم نه دی چې په هغه بل پرد کې دیم راشي تاسو په دې پوه شئ که نه نو دا دلیل ضعیفه شو دیم دلیل ولأنه لا يقال مهدی الا لمن اهتدى دیم دی وایي چې هدایت کې ایصال ضروری دی ولی ځکه مهدی چاته وایي مهدی هغه چاته وایي چې مطلوب ته رسېدلی په پوه شئ که نه شئ پوه مهدی چاته وایي چې مطلوب ته رسېدلی ګوره مهدی د اسم مفعول مشتقی صیغه شو نو مشتقی کې ایصال ضروری شو نو کم سیز کم قید چې په مشتقی کې راشي هغه به مبدا الاشتقاق کې معتبري چې هدایت دی په پوه شئ په دې دلیل باندې ولأنه لا يقال مهدی الا لمن هغه چاته اهتدى الى المطلوب چې رسېدلی مطلوب ته کنه ایصال المطلوب ضروری شي کنه دا دیم دلیل خو دا دیم دلیل هم ضعیف دی وجه د ضعف دا ده چې مهدی ورته په مقام د مدح کې ویل کېږي سړي ته مهدی په مقام د مدح کې ویل کېږي دا مقام د مدح قرینه ده چې دلته ایصال معتبر دی نو دلته ایصال د نفس صیغې نه د نفس لفظ د هدایت نه دی اخیستل شوی بلکې دا د قرینې خارجي د وجې نه اخیستل شوی نه کم شی چې په قرینې سره ثابت شي د دې دا معنا نه ده چې هغه د په هغه لفظ کې بغیر د قرینې نه راشي دلته خو ایصال د قرینې د وجې نه دا قرینه د مدح ده قرینه په مدح ده پې پوه شئ تاسو که نه شئ پوه واختصاصه بالمتقین لأنهم المهتدون به دا دفع دیو اعتراض ده او د دې اعتراض به جوابات کوي اعتراض دا دی چې قرآن هدل للمتقین دا لام خود نه پیدا پاره دی اختصاص د پاره هدایت دی د خاص د متقیانو د پاره نو سوال دا دی چې صرف د متقیانو د پاره هدایت نه دی هدل للناس تمام انسانیت د پاره هدایت دی دلته تخصیص د متقیانو ولې وکړو دو جوابونه کوي خو دواړه جوابونه بنا دی په تعیین د مراد د متقین نه چې د متقین نه څه مراد دي د متقین نه خاص متقین مراد دي او که عام متقین ته مراد دي خاص متقین هغه ته وایي چې هغوی د شرک نه هم ځان ساتلی او د کبایرو نه هم ځان ساتي
په اوامرو عمل کوي او د نواهیو نه اجتناب کوي. او عام متقیان دې ته چې صرف د شرک نه ځان ساتلی، شرک نه. که د متقین نه چرتا خاص متقیان مراد شي نو بیا تخصیص یې ځکه وکړو د قرآن کریم د متقیانو دپاره چې هدایت خو د ټولو دپاره دی، خو فایده تې دغو خلکو اخیستې ده، فایده تې دغو خلکو اخیستې ده. اوس پې پوه شئ که نشئ پوهېږي. مدرسه خو د ټولو خلکو ده، د ټولو مسلمانانو ده، خو فایده تې چا واخیسته؟ طالبانو. او که چرته د متقین نه مراد عام متقی شي چې شرک نه ځان ساتي نو بیا به معنا داسې شي چې قرآن کریم د متقیانو دپاره هدایت دی، نو بیا به مطلب دا شي چې شفا ده د چا دپاره؟ د متقیانو دپاره. د هغې خلکو دپاره قرآن کریم شفا ده چې چا کې صحت وي. ګورئ یو خو داسې چل دی چې سړی بیمار دی نو په هغه باندې ښه غذایي اثر نه کوي، ښه قوي خوراکونه کوي، فایده کوي که نقصان کوي؟ ځکه بیمار دی. او چې روغ شي صحتمند شي نو بیا لږه لږه مقوي غذا خوري نو د هغه صحت ورسره ښه کېږي، لږه لږه ورته پکار. نو چې چا کلمه وویل یو مؤمن شو د شرک نه ځان وساته، دی صحتمند شو، صحیح شو، روغ شو، و د دپاره غذا پکار ده. نو قرآن کریم غذا ده. پې پوه شئ هدل للمتقین دا معنا چې دا غذا ده للمتقین د مؤمنانو دپاره. مؤمن عام مؤمن ته متقی ولې ویلې؟ عام مؤمن خو متقی نه دی که نه؟ دا ورته په اعتبار د ما یؤول الیه سره ویلې من قتل قتیلا فله سلبه او انی عاصر خمره مجاز بالمشارفت یې وکړو ځکه سایرین الی التقوا دي. هدل للمتقین بعضې تفاسیر داسې ترجمه کړي السایرین الی التقوا. پې پوه شئ که نه شئ پوه؟ اوله معنا کې به د متقینه خاص متقی مراد شي، په دویم جواب کې به د متقینه عام متقی مراد شي. ګورئ و اختصاص و اختصاص د هدایت کړی د متقینو پورې لأنهم المهتدون به ځکه دوی لاره موندونکي دي په دې قرآن، والمنتفعون بنسبه او فایده اخیستونکي دي بنسبه په دلایلو د قرآن. وإن كانت دلالت عامه اگر که دلالت د قرآن کریم عام دی لکل ناظر هر کتونکي ته من مسلم و کافر مسلمان او که کافري. وبهذا الاعتبار قال هدى للناس په دې اعتبار سره داسې وفرمایل چې هدى للناس چې ټولو خلکو دپاره دی هدى للناس که. دویم جواب او لأنه لا ينتفع فائدہ ناخلی بالتأمل پی چې سوچو کې پدې کې الا من مگر هغه څوک ته فائدہ اخلي ثقل القلب چې صفا کړی زړه په ایمان، واستعمله فی تدبر الآیات او دا زړه مستعمل کړی په سوچونو د آیاتونو، والنظر فی المعجزات او سوچ کړی په معجزاتو کې، وتعرف النبوات او د نبوت هغه حقوق پیژندلی. لأنه ذکا دا قرآن کریم کل غذا صالح دا لحفظ صحت د صحت د ساتنې دپاره، فإنه دا غذا صالحه نه جلب کوي نفع ما لم تکن الصحت حاصلتا تر څو چې صحت نه حاصل شوی. وإلیه دې خبرې ته اشاره شوې ده بقول تعالی په دې قول د الله تعالی کې وننزل من القرآن موږ نازلوو د قرآن نه ما هغه څه وشفاء ورحمة للمؤمنین چې شفام د پکې او رحمت هم دی پکې مؤمنانو ته. شفا کی اشارت د صحت ته او رحمتون کی اشارت د غذاء صالح ته. قرآن کریم غذاء صالح ولا یزید الظالمین نزیاتی ظالمان لرا الا خسارا مگر تاوان. ولی ځکه ظالمان مراد کافران دي، هغوی بیماران دي او دا غذا صالح ته ور سر کې که نه نو هغه خرابوي که نه خرابوي ځکه هغوی بیماري ده پکې. ولا يقده ما فيه من المجمل والمتشابه دا دفع د دویم اعتراض ده. خلاصه د اعتراض دا ده چې تا ویلې هدى للمتقین قرآن کریم د متقیانو دپاره هدایت دی، نو قرآن کریم کې خو مجمل هم شته او متشابه هم شته، هغې په معنا خو څوک نه پوهېږي، نو څنګه هدایت شو؟ هدایت خو لاره
خودل نو چې سړی پې پوهېږي نو لاره به پې څنګه ور وښیي پې پوه شوئ متشابهاتو باندې خو څوک نه پوهېږي نو دی جواب کوي خلاصه د جواب دا ده چې متشابهاتو باره کې دو مذهبه دي یو شوافیو ته منسوب دی یو احنافو ته احناف دا وایي چې په متشابهاتو څوک نه پوهېږي او شوافی دا وایي چې متشابهاتو مراد خلکو له معلوم دي پې پوه شوئ بعضې خلکو له معلوم دی وما یعلم تاویله والراسخون فی العلم دا عتب کوي په لفظ الله باندې وقف والراسخون فی العلم باندې کوي او احناف خو څه وایي وما يعلم التاويل الا الله بس وقف وشو والراسخون في العلم يقولون آمنا به وقف په پوښي نو چې داسې راسخون په العلم ته شوافیو په نس معلوم دي نو په شوافیو خو اعتراض نشته کنه ځکه معنی معلومه ده نو هدایت هم شکنه عامه او د پاره په پوښي احناف څه جواب کوي احناف خداوي چې معنی بل چاته راسخون په العلم تم نه ده معلوم نو هغه وی چې پیدا خو پکشته کنه چې موږ په ایمان لرو کنه هدایت د خلکو د پاره راهنمایي د خلکو ته اگر که په معنی موږ نه پوهیږو نه ایمان خو به راته لرل ضروري دي نو دا پیدا نه شو په پوښتنه ګورئ ولا يقده عیب نه لګي ما هغه څه فيه من المجمل چې دی کې مجمل دی او متشابه فی کون یو دا چې قرآن کریم د هدایت شي قرآن کریم د هدایت د پاره مجمل او متشابه عیب نه دی ولی لما لم ينفكن بیان تعین المراد منه ځکه دا نه دي جوړه د بیان د تعین د مراد منه د دې مجمل او د دې قرآن نه تعین د مراد خو پکې کېدی شي کنه دا شوافیو مسلک دی او حنافو دپاره جواب دا دی چې هدایت دی په اعتبار د دې سره چې زموږ مومن به دی کنه اگر که متشابه دی والمتقی دا دریم بحث دی متقین بحث کوي صرفي او لغوي او شرعي تحقیق او د تقوا درې مراتب او د متقین بحث نه کوي د متقی کوي ځکه متقی مفرد دی د متقین او د جمع تشریح دا موقوفه ده د مفرد د تشریح پورې ځکه د مفرد چې مفرد وپېژندي جمع خپله پېژني متقی اسم فاعل دی من قولهم وقاه فاتقى تاسو په دې پوه شئ متقی په اصل کې موتقي واو تا شو تا پتا کې ادغام سره متقی ته جوړ شي والوقایه ستوي وقایقی مجرد راځي وقایتن وقایه ستوي پرتو صیانت خزان ساتل دي خزان ساتل وهو دا خو لغوي معناش شرعي معنی څه ده وهو پیور په شرع دار شریعت پور کې اسم نوم دی لمن دا چا د پاره یقین نفسو چې ځان ساتي مما دا غسنا یضر چې د ضرر رسي په آخرت په آخرت کې درې مراتب ذکر کوي تقوا درې مراتب تقوا عامه ده تقوا خاصه ده او اخص الخاصه الاولى ولا مرتبه التوقی ځان ساتل دي د عذاب مخلد نه بالتبری من الشرک چې سړی ځان بچ کې د شرک نه بس ځان د دوزخ نه بچ که کنه زی خو با خدا بدی تللو نه دی ځان بچ او وعلیه قول تعالی دی بارک دا قول د الله تعالی وارد شوی والزمهم کلمت التقوا لازم کړي د دوی په ځان باندې د توحید کلمه تقوا نه مراد د کلمه د توحید ده کلمت التوحید په پوښي ذکر شرک دایمي دوزخ نه بسړې بچ کیږي کړه وثانیت دویمه مرتبه تجنب دی عن کل ما یوسمو هر هغه شی چې تا په معصیت کې واقع کوي من فعلن او ترکن که کولی او که پرې ښودلي مامور ته یو فعل د ما ینبغي وکړي ما لا ینبغي وکړي ترک د ما ینبغي وکړي حتی الصغائر عند قوم تر دې پورې چې صغائر نه هم ځان وساتي عند قوم دی او قوم په نس پې پوښتئ صغائر نه به هم ساتي وهو المتعارف باسم التقوى دا متعارف ده په اسم د تقوا سره په شرع کې وهو المعني بقوله تعالی او دا مقصود ده په دې قول د الله تعالی سره ولو ان اهل القرى كذلك والا من ایمان راوړي وتقوا ځانونه د وساتي د بدو کارونو نه
لفتحنا علیهم برکات من السماء والارض، ځمکې او د اسمانونو برکتونه به پرې رانازل کم. دا هغه تقوا ده، دا د خاصو خلکو تقوا ده. الذین آمنوا وکانوا یتقون دقه دي. دریم د واصلینو تقوا ده. واصلین څوک دي؟ چاہے مشاهده د ذات د باری تعالی او د صفاتو مشاهده کې مصروف دي. فنا فی الله مرتبه ته رسیدلی دي. حب الهی په غالب ده. درېمه مرحله کې دي حب شیخ، حب الرسول. دا مراحل توی کړي دي. درېم ځای ته رسیدلی دي چې هغه سیر الله او سیر فی الله ده. صوفیانو په نس فنا فی الله. والثالث درېم آیت تنزه چې ځان وساتي عما د هغه څه نه یشغل سره چې د روح مشغوله کوي د حق نه. زړه کې د بل چا خیال هم نه راولي، تصور هم د بل چا نه راولي. ويتبتل الیه او متوجی وی الیه دی الله تعالی ته بشراشره معنا بکلیته ټول پټولا. وهو التقوى الحقیقی، دا حقیقی تقوا ده. دا معنا نه ده چې هغه نورې معناګانې مجازي وي. حقیقي معنا رښتونې تقوا ده د المطلوب چې موږ نه خدای غواړي. بقوله تعالی په دې قول د الله تعالی اتقوا الله حق تقاتی، خدای نه ویریږئ په حق ویرې سره حق تقوا ځان کې پیدا کړئ. وقد فسر قوله هدى للمتقین، او تفسیر شوی دی د دې قول د الله تعالی چې هدى للمتقین علی الاوجه الثلاثه په درې وانو وجو سره. هدى للمتقین قرآن کریم هدایت دی دغه خلکو ته چې شرک نه ځان ساتي. دویمه معنا قرآن شریف هدایت دی للمتقین دغه خلکو نه چې ګناهونو نه ځان ساتي. دریمه معنا قرآن کریم هدایت دی دغه چا د پاره چې ځانونه ساتي د دینه، چې سر مشغول نشي د الله نه غیر په بل څه، د زړه خیال ساتي. زړه مې په بل چا مشغول نشي، د دنیا په محبت مشغول نشي، په بل څه شي مشغول نشي. زړه مې صرف الله باندې مشغولي. دس بکار او دل بیار، اندامونه خپل پیدا کې استعمال او زړه دې د خدای سره. دا درېمه معنا ده، بهترینه معنا دقه ده. دا ډېر لویو خلکو ته خدای ورسوي. جنید بغدادي رحمه الله نه پیرانی پیر بارک دا واقع راغلی ده. جب تجارت به کو تجارتي بیړۍ ده، څوک ورته راغی دی بیان کوي او بس غوږ کې ورته څه وویلې. ده ویلې الحمدلله. لږ شېبه وروسته سړی بیا راغی، بیا ورته غوږ کې څه ویل، ده بیا ویلې الحمدلله. چا ته تپوس وروسته وکړه چې دا څنګه ماجرا وه؟ دواړو ځایونو کې د الحمدلله. و یو ځل یې داسې و چې دا سړی راغی، ده راته غوږ کې ویل چې کښتۍ کې ستا تجارتي سامان کمبار و، هغه کښتۍ ټوله غرقه شوه، ستا سامان هم پکې غرق شو. و زه لږ زړه ته متوجه شم چې تورې زړه حرکات مې څنګه دي. زړه کې مې پې پروام نه وه چې دا زړه د خدای دی، د خدای نه غیر پکې بل شي نه اچوم. په دې کیفیت باندې مې الحمدلله ویل چې دا خو عظیمه سرمایه ما سره زړه کې پرته ده. پې پوه شوئ؟ و دویم ځل چې راغی راته ویل چې ټول خلکو مالونه پکې غرق شوي دي، خو صرف ستا مال بچ دی. دویم ځل بیا ما الحمدلله ویل چې ښه ده چې مال مې بچ دی. دا ډېره غټه مرتبه ده. ګورئ شیخ الاسلام حافظ ابن تیمیه رحمه الله ډېر عظیم شخصیت تیر شوی دی. تاسې پې پوه شئ دی جیل کې و. حافظ ابن القیم رحمه الله فرمایي چې مونږ ورلو جیل کې او مونږ ډېر خفه و، جړلم چې استاذ هم په جیل کې دی او سبق هم خراب دی. هغه خوشحاله او خندلې، هېڅ پروا نه وه. مونږ ورته دا څنګه چل دی؟ نو هغه راته چل جنت فی صدري، جنت خو زما سینه کې دی، زه چرته یم جنت را سره دی. جیل کې چې یم جنت را سره دی. الجنت فی صدري څه معنا؟ د خدای سره تعلق خو زما په سینه کې دی، که ټوټه ټوټه شم هم د خدای تعلق قرآن څوک نشي اخیستی. اصل جنت خو دا دی چې د خدای سره د خپل محبوب سره خبرې دي په زړه کې پرتې، محبوب سره رازداري دی. اصل جنت خدا دی. دې صوفیو ته دغه مرتبه حاصله شوې، هغه په هېڅ پروا نه دی. دنیا ورانی کې او که ودانې کې هېڅ پروا نه دی، به خپل کار کې لګیایي بس. نو ګورې دا درېیمه وجه ده چې ټول شراشي بالکلیت خدای ته متوجي بالکلیه. او زړه خو بادشاه دی، زړه چې متوجه شي نو نور بدن شی دی.
نور بدن خپل زمونږ زړه نه دی متوجي زمونږ تاسو زړه کې توجه نشته نو ځکه بدن نور کار نه کوي درود شریف اللهم صل